بیا دغې نه علاوه د قربانۍ سرمنې دي هغه اوس یم اوس په سیند باندې لا وشوې دي څوک یې اخلیم نه ولیکن مستحبه طریقه داره چې یاره کم سړی د دې ذبح کوي نو هغه له په دې کې څه نه ورکې د هغې نه علاوه بور پیسې ورکې دغه له بیا خیراتي ورکه غوښه چې ده دا به درې ځای کې مستحبه طریقه داره درې ځای به کې یو حصه چې کومه دی نو دا به ورکې چاله رشتہ دارانو له یو حصه به ورکې محتاج فقیرانو غریبانو له یو حصه ځان له پرېږده په دې طریقې باندې عمل کوي دا مستحبه طریقه ده لوی ثواب دی په کې دې قربانی ادا طریقې پیغمبر دا طریقه ده او سره ټول ځان نه پاتې کوي پاتې کول شي الا په دې شرط چې دا په محله کې نوري قرباني نه وي که پرز که داغه په محله مو چوک غاون کې بل چا قرباني نه وکړ نو بیا ور ځان نه شي پاتې کولای خو چې کله ځان نه پاتې کوي په دې شرط چې په محله کې نوري قرباني نه شي وي او دا سرمنی وغیرہ دا غریبانو محتاج ولې چې کوم ده دا اور کوي مدرسو له ورکول شي مجاهدین لا نوري پي پندون لا دلې ورکول شي ګور یو سنت ته یو رواج ده سنت نه به رواج نه جوړې نن سبا خلک مړو له قربانیا نه کوي په دومره اهتمام سره کوي د دومره اهتمام سره چې تاسو دا کوم مشران چې دلته کنه کشران نه شاملې دا مشران سپینګری چې دي دوی ته پته راځي په خوانه دومره اهتمام دې کوم لري دینو وس نن سبا چې دین خلق قربانی نه کوي دا نه ما علي رضی الله عنه نبی عليه السلام له قرباني کړو خو هغه ته وصیت کړو یا د مړو د فارو قرباني کولې شی دا جایز ده په دې کې بشکه به شبه په قهانه خپل کې مفتي کفایت الله رحم الله فرمایي چې کفایت المفتي کې جدي مثال د منخت د نظر ده په دې وجباني دا وسکه دا ټول غره دار چې ټول خیراتي ورکه ټول خیراتي سکه دا ورکه لکه دا خبره یاد ساتي چې د مړي د فارو قرباني کولې شی نبی عليه السلام د حدیث کې تاسو داري واورېدل چې دا زمانہ او زماده امت نه هاذا عني وعمل لم يزح من امتي او په یو روایت کې زمانہ او د امت نن په امت کې وفاتم ولیکن کوشش دا چې یو سړی دی په خپل باندې انسان له قرباني نه کې خپل له قرباني کې هغه مړل اول ځان له وکا تا ته حکم متوجه دی چې ته قرباني کولې شې نو ته باندې قرباني فرض واجب ده او د مړي د فار قرباني چې کومه نه فرض ده نه واجب ده یا جایز او یا مستحب ده نو اول ځان له وکا دویم پلاره جن مړل مور ژوندې له مور لنه کوي او پلار له مړل هغه له کوي اره کدي مور له وکړه مور ژوندې ده دی له وکړه د پلار نو د مور حق زیات هم دی دا ور په حساب ماحول کې دی چې تاسو تاسو پلتو خبرې نه کوم دا خلک د سيدي ته بوسو نه کوي ترم نمبر اهم خبره ده چې خامہ خاطر کې غنا نو بیا د سې یو سخندر واخلا خیر دې پور کوټي قیمت سره واخلا لکه قیمت سره واخلا نو دغه ژوندې مور هم پکې داخله کا او غملا پلارم پکې داخل کې او غنی کولم پکې داخل کې د الله تعالی په در کې څنګه مې نشته د دې وجه نه د ټولو مړو د پاره چې کوم دین وکا خو کته خاص یو مړي د پاره کې نو کیږي غره دا نه چې نه کیږي که وصیت یې کړي خپل مال پرې خین بیا خو لکه که وصیت نه یې کړي خو کیږي ولا خدای رشي ژوندې به ځان لکه غره دا نه چې ژوندې ځان نه کوي او دې مړي لکه نو په پرز دا او دې نه کوي نو دا کوشش کوي چې ریواج ته مجړو وي ځکه ډېر ریواج خلک خبرې کوي الګ ته ګوره پلان کې خپل پلان لګي او دې نه کوي نه کوي نه کوي نو ځنه شي کولای شي شو اوب ځان نه کړی کنه ځان نه دي کړی نه ځان به کولای کنه دا ورته کوو که ته خیرات کینې بیا ټیک ته خو لیکن که کې ولا نو کیږي خو ژوندۍ به کوي کمور دي ژوندۍ نه اول غیلو وکا کپلار دي ژوندۍ دی اول غیلو وکا او که پخپل باندې تر کې نه اول پخپل قرباني کې ځان لا ځکه به تا پرد واجب ده کولای شي ته بیا چې کوم دین د مړو زپاره خیر وکوا او چې دې په دې یو سخندر ته واخلې نو دا بشي اخرې مسره د لمور ګډ د شپږو میاشتو یا د وو میاشتو خبره ده د لمور ګډ د شپږو میاشتو د وو میاشتو صحیح بخاری او مسلم ټول په کې چې کوم صحابي راغله ده هغه د قرباني د اختر د ورځې نو مخکې کړی ده د مانځنه مخکې کړی ده او نبی علی سلام ته یا رسول الله ما خپل جدا بکیږي او هغه خو دې وکړي خیرات ته خو خبره ده خود قرباني به بیا کی و زما څخه نور څه وسته نشته او زما سره یو اتوت شته چې د شپږو میاشتو یو لمور ګډ ده چاغه دې کلیز نام خده نبی علیہ السلام ورته له استاد پاره ده اوس په بازار روایتو کې داري سړې به کولې شي خدای خبر یاد ساتي چې اوس 15 ورځې پاتې دي 20 ورځې پاتې دي نو ګره ځان خا د کال کډ اخلي د کال کبیا بالکل نکې دلا نو بیا ځان له مور دوه میاشتو د شپږو میاشتو غستې شي یو سړی په کور کې ساتل دي په خپل کور کې ساتل دي بارې وسته کې نشه غستې دقه دی حلال کې شپږو میاشتو
قربانی کیږي یو سړی دی اوس یې نه کیږي د غټې قربانۍ هغه شپږ اوو میاشتو والا هغه اخیستی شي په هغې باندې قرباني کولی شي یو سړی دی اوس یې کیږي هغه ښه برابر دی د ښه کلیزه کیږي او دی د دې وخت نه چې کومه دې کنجوسۍ ته پروت دی نو د هغه دپاره کیږي به انکار ته نه شو کولی کیږي به خو لیکن سې غوره نه ده وری چې دا دې شپږ اوو میاشتو نه چې کومه دی اوس پورې سې میاش پاتې ده او شل ورځې پاتې دي او پنځلس ورځې پاتې دي او تر اوس نه چې کومه دی ګرځې چې شپږو میاشتو له مور ګډ ګورم چې لږ ارزان نه ته میلاو شي لہذا خ خوشحاله شي پی او خ گډ اخلا لہذا لمور گډ دغه مجبورو د پاره یو سړی گډ مړ شي یو ساروی مړ شي او بل وسره نه دغه موجودی په دغه بکای کور کې ساتل دي ابي کول شي پیسې وسره نور نشتره ابي نه ملاوي کی پیسې شته خو ملاوي کی نه نه ابي کول شي او که بیا هم چاوا وسونه کیږي به بي دانه چنه به کیږي خو لیکن غره دار چیر لمور گډ د کالوي نو لازم قرباني قبري او منځوري کی او د اوس نه خکوشه شروع کی خو یوازې قربانی د عبادت نه د دې قربانی سره د الله د پاره ډیر قربانیان موږ ورکو او چې کوم خلک هغه د لس ورځو دا کوم نکونه مګونه او سپریدي کنه نو هغه د نن نه قربانی چې کوم دی وکي ګیری پرې دی خمه جداري خښته خښته ولوم بګي خوشی ښکارو دا چې خښته خښته بګي سره ښکاری او کوم کې ښکاری هم نه نو د پیغمبر حکم دی او د سنت خبره وای نه دا سنت کی خو سنت پرست تم وای سنت واجب تم وای سنت مؤکد تم وای مستحب تم وای غیر واجب د واجبو ایس صحابی ته نشه یو هغه صحابی چې قوسی چې غیر نه ولا ک زوب عبد الله بن زبیر رضی الله عنه نو چا غیر نه دي خرولی نه داسې برشنه دي جوړ کړی خخ استی غیر پرې دی د نن نه چې کوم دا حکم پدی باندې سوګی پدی عمل وکي الله تعالی دې موږ معاف کړي او مال بلا